خواکی در سر اوسی یو صدیق اکبر کولے لیار قیامت پوری حضرت عمر کولے خواکی در سر اوسی یو صدیق اکبر کولے لیار قیامت پوری حضرت عمر کولے جنت البقی کی دے حضرت عثمان لرے جنت البقی کی دے حضرت عثمان لرے حضرت علی رالو استاسو تربیت کی شو یاد پا اسد اللہ وڑاندی استاسو شجاعت کی شو حضرت علی رالو استاسو تربیت کی شو یاد پا اسد اللہ وڑاندی استاسو شجاعت کی شو دیر جتا مورد وقل ویاران لرے دیر جتا مورد وقل ویاران لرے ستاور سر مینا کړه ستای محبت لره غاده د احد کولې سمره شهرت لره ستاور سر مینا کړه ستای محبت لره غاده د احد کولې سمره شهرت لره د غره لمنه کې شهید کاکا جان لره د غره لمنه کې شهید کاکا جان لره لویا مرتبه لري وړه مرسلانو کې څومره لوی طاقت پروت دی ستاسو په چشمانو کې لویا مرتبه لري وړه مرسلانو کې څومره لوی طاقت پروت دی ستاسو په چشمانو کې مخامخ د رب سره راز ګلا مکان لري مخامخ د رب سره راز ګلا مکان لري شتپکی یاسین کوها داسی صورت ندی مزمل او مدثر توسا صفت ندی شتپکی یاسین کوها داسی صورت ندی
ستا د مخ صفت کوم زه په